بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دا علاقه چه دا پلانغر علاقه دا او دا خواتا غریز علاقه دا غرونه دی. دی علاقه کې تقریبا نزدې یعنی دوی جنسه او یو سیټل علاقه چې تحصیل تنگی یا ضلع چارسدا دا علاقې دلته ملاویږي. دې ځای کې یعنی تقریبا د ملکڼۍ جنسه علاقه خوښه نږدې ورسره د ممندو علاقه او دې خواته ورسره تحصیل تنگی یا د ضلع چارسدا علاقه دا ټول جنګیږي. نو دا یو ډېر اهم ځای دی او یو اهم تاریخي اهمیت لري. دا مخامخه مزار مبارک ښکاري. دا مزار مبارک چې دی دا حضرت مولانا شیخ محمد یوسف علی رحمت مزار مبارک دی او دا په مړنی بابا لقب باندې هم مشهور دی. دا کتاب روحانی رابطه او روحانی تړون لیکونکی عبدالحلیم اثر داغه د وینا مطابق حضرت شیخ محمد یوسف علی رحمت چې دی دا د دلزاک قبیله د دلزاک د قبیله نه دی او دا غوی سره تعلق ساتي. حضرت شیخ محمد یوسف علی رحمت یو ډیر لوی پیر طریقت سره او یو ډیر لوی عالم تیر شوی دی. عبدالحلیم اثر د وینا مطابق په وادی پیښور کې د دلزاک قبیلې خلک چې دي هغه تقریبا 600 هجري به مطابق 1204 عیسوي د زمانه راسي آبادو. د دې دلزا قبیلې یو کورنۍ د 1000 هجري به مطابق 1592 عیسوي په خوشاو کې په علاقه پړانګ چارسده کې آباده شوې وه. یعنی دا د یوسف بابا دا کورنۍ چې ده دا د پېښور د علاقې نه راغلې وه او دلته د پړانګر په دې علاقه کې دا آباده شوې وه. دلته به اوسېدل. په دغه کورنۍ کې په 1050 هجري کې به مطابق 1640 عیسوي کې په خوشا کې یو دینی عالم او روحاني پېشوا تیر شوی دی. یعنی چې دغه نوم حضرت شیخ محمد یوسف علی رحمت او په مړنی بابا لقب باندې مشهور و. د ملنګانو د اوسېدلو ځای دی ورسره خواته او دغه مخامخ مزار مبارک دی او دا د یو غره په سوکه باندې واقع دی د بلندۍ باندې واقع دی. آبادی نشته تقریبا
اشهر يا سوق كورونا موجود دي، وفي دي زمانه كي هم ده شيء شڑا غنتي علاقه ده جي پاغه زمانه كي بعد دي زي سمرا با ده خوشي خوشي وا خوشي علاقه ده. او د تګ را تګ لارې ورته نن سبا خو ورته روډ دی، خو په هغه زمانه کې پته نه لګي چې څنګه به په دې علاقه کې تګ را تګ کېده، لارې به واو که نه به وه. داسې په دې غرونو کې په نری نری لارو به خلک راخته. ولي الله دا همېشه چې دي نو داسې ځای کې دوی سکونت اختیار کړی دی چې هغه علاقې زیاتر چې دي نو شړې به وي او انساني آبادي به پکې بلکل هغه به نه وه پکې. او په دغه شړو کې به دوی چې دی نو د الله ذکر اذکار کوو، الله به یادوو، کوشش پیدا و چې په تنهایی کې د الله ذکر اذکار وکړي. د ټولو اولیاء کرامو دا معمول و. څونه اولیاء کرام چې تیر شوي دي هغه ټول په دې غرونو کې او داسې ځینو کې چې هغه خوشې کندې دي، شړې دي، شاباړې دي، او بس یو څو څیزونو خیال هغو ایښودی دی. دا کتاب روحانی رابطه او روحانی تړون مصنف عبدالحلیم اثر غوایی چې دا یوسف بابا چې کوم دی دا د مزار مبارک چې په دې علاقه کې د پلان غر په دې علاقه کې موجود دی، دا د مولانا شیخ عبدالوهاب مانکی شریف د هغوی ور نیکه دی. هغه وروسته بیان کوي چې د دې مړني بابا په اولاد کې یو کورنۍ پکړه باندې اکوړي خټک ته لاړه، او په دغه خاندان کې یو نامور تاریخي سړی پیدا شو چې دغه نوم عبدالوهاب و. او وروسته د حضرت مولانا عبدالوهاب پیر صاحب د مانکی شریف او غوث د مانکی شریف په مبارکو نومونو سره یاد شو. نو دا د دې زیارت حضرت شیخ محمد یوسف علیه رحمت د تاریخي پس منظرو چې ما بیان کړو، او اوس به مونږ د هغوی د دې مزار نه چارچاپېره چې کومه علاقه ده هغه به مونږ وګورو.